سلام او وخت مو بخیر. زه هیواد مالی ماو د حکومت په دې خبرونه کې د لغمان د امنیتي وضعیت سربیره د دغه ولایت کې د زده کړو روغتیایي وضعیت بیا رغونې او نور اړوندو مسایلو په تړاو باندې د لغمان د والی محمد اسیف ننګ سره بحث لرو. ننګ صاحب ډیر زیات په خیر علي، ډیره مننه چې وخت مو راکړ. دائم سلامت لرم. سلامت. لومړی پښتنه به همدا وکړو چې په دې وروستیو کې د کونړ او نورستان پر والیانو بریدونه وشول، دا که څه هم یا د لغمان ساحه وه او یا نږدې وه، تاسو معلومات لرئ بریدونه چا کړي؟ بسم الله الرحمن الرحیم. اول خو زه فکر کوم د دواړه بریدونو لنډه دا چې د نورستان په والی باندې په کابل کې برید سوی ده، د سروبي نکوز یعنی کابل ساحاتو کې، او د کونړ په والی باندې برید نه ده سوی، بلکې هغه په هغه لحظه کې چې دی د شپې تیرېدو دا شپه کې او هغه د دوی ترافیکي اشارې او دا مسلې به مې ورسره نو له لرې ساحې نه معلومېږي. هلته قوه او عملیات درلودلو، نو ډزې ډوزې سر روانې وې، دښمن راته کمین دپاره دوی وهلي وو، نو مرمۍ پې تېرې سوې دوی باندې. خو د لغمان د امنیتي وضعیت په تړاو باندې په وروستیو کې د الیشنګ الینګار نه بد راپورونه او د جګړو په تړاو د نورو سیمو نه، د لغمان امنیتي وضعیت په ټوله کې څه ډول دی؟ درې ولسوالۍ خو ډېرې بهتره سوې دي زما په نظر. ډېر څه حالت پکې لکه پخوانی تشویش هغه نسبتا بهتره ده. مثلا بدبخت ولسوالۍ ده چې ډېر جګړې وي پکې، اوس بیخي هغه آرامه ده، یعنی موږ جګړه نه لرو پکې. نام نه موږ هغه ساحه کې چې دښمن اثر لري داسې ویلی سو چې د دښمن هلته پکې ستره په اصطلاح د هغوی اډې سته پکې د دښمن، اما جنگ پکې نسته که دې ته نام نه یې داسې تعریف کړم، یعنی دې باندې. او بل په الینګار کې ډېر جګړه کمه ده، یعنی د پخوا په تناسب د تیرو شپاړسو کالو په تناسب کمه ده. دولت شاه او الیشنګ کې نسبتا د دښمن فعالیتونه او عملی ډېرې سوي دي، چې هغه هم البته طالب د ټول لغمان راټول سوی ده په یو صحیح کې، نو هغه تکتیکي جنگي دوی بدل کړی ده، نو هغه محسوسیږي. او هغه ساحه د وزول جیشي لحاظه سوقل جیشي لحاظه دواړو داسې یو پیچیده ساحه ده چې عملیاتي چریکي پکې موثره کېدای سي، ګوریلایي عملیات پکې بهتره کېدای سي. او موږ چې دا قوتونه زموږ د ساتنې د محافظت او د مدافعې وظیفه لري، زموږ هلته حربي قواوې نسته، یعنی جګړه ییزې قواوې موږ هلته تر اوسه نه دي استعمال کړي، ندرتن کله عملیات ضرورت سي استعمالوي. دولت شاه ته تګ راتګ ستونزمن دی، د لویو عملیاتو واک تاسو سره دی او که مرکز سره دی؟ موږ سره مسته، موږ عملیات یعنی موږ سیمه، یعنی موږ البته عملیاتونه فرق کوي. د ولایت په کچه زمونږ واک ده، د زون په کچه بیا د قول اردو واک ده، او که تر دې نه لوی بیا طبعاً مرکز. اما هیڅ عملیات به مرکز نه کیږي، هیڅ عملیات یعنی تحرک د قوا د ستر درسیزوال یا د پیسلا د نظامی شورا د مرکز، چې امنیت شورا یا نور د تورته منګه امنیتی شورا وایو، دا غي تبن غي سره پلان شریکي، یعنی پلان امر تبیده چې مرکزی اخیستل کی. نو منګه عملیاتونه کړي دي ډیر متعدده موږ د مرکز څخه د لغمان څومره ولسوالیو ته د ځمکې لارې تګ راتګ شونې دي؟ ټولو ته خلک، یعنی عام یو ولس کار ده، د ژوند مسله د هغه په ټولو کې جریان لري. مشکلات ستا ځینې سابل اوبوره لارې دي، لکه بدبخت ولسوالۍ ډېره خرابه لار ده، نه تجارت ته جوړه ده، نه عام خلک پکې تلای سي، ځکه لاره نسته. یعنی منطق یې دا ده چې لاره جوړه سوي نه ده په تاریخ کې، نو په کنډو کپر کې تلای نه سي، ټانک خو بیخي نه سي تللی، نو زموږ یک مالات وایي د کلار وایي زمینې هم تلای سوی. نور ټول ولسوالۍ ته زموږ قواوې امنیتي هغې تي راځي، موږ د ورځې اته دوه ورې هم ځو، کله گوشت ته ځو، نورستان ساحاتو ته ځو، دولت شاه ته ځو، داسې تهدیداتو سره جګړه هم ده. تاسې د والی په توګه چې کومې ولسوالۍ ته ځئ، ستاسې امنیتي مسؤلین تاسو ته د ټولو ولسوالیو ته د تګ اجازه درکوي چې د ځمکې له لارې لاړ شي؟ موږ زه خو په خپله ولسوالیو ته ټولو ته تللی یم، څو وارې تللی یم. البته طبعا زه چې ځمه خو په لږ تدابیرو سره ځمه، نو زه د سیمې د نظامي مشرم یم، هلته چې ځو او که زموږ قواوې هم ځي هغې له تدابیرو سره ځي، یعنې موږ
خو د دشمن د اور په منځ کې زو، یعنی دشمن راکټ لري، توپ لري، 82 لري، د منځ کې چې تیری و موږ لاغه تدبیر سره زو. نو داسې تروسه موږ معنی نه دلدلی چې وایو چې یاره دې ته مځه. د ننګرهار ولایتي شورا اندېښنه ښودلی وه چې د غلار د وسلوالو لورې په نښه کېږي او د لشکرې طیبه او جیش محمد ډلو نومونه یې اخیستي وو. فکر کوئ د طالبانو ورخوا نورې وسلوالې ډلې هم په لغمان کې فعالیت کوي؟ طالب ده نو زما په نظر نه، موږ تنها طالب لرو. داعش هم نشته؟ داعش هم نشته نه. دا چې که جزئیاتو ته زه داسې لاړ سم چې طالب یو بستر ده، بستر د ټولو جرمي ډلو، د ټولو مجرمو ډلو، د ټولو باغي ډلو، د ټولو افراطي او ضرري او تاوان رسوونکو ډلو لپاره طالب یو مجتمع ده. نو د طالب تر چتر لاندې دا نور ټول موجود دي. اوس ته که شل نومه پې کېږدي، زما لپاره یو نوم ده چې د دې بستر د طالب تر دې تر چتر لاندې دا ټول جرمي ډلې موجود دي. کله کله به فعالیت کوي، را بسې غلچکي برید به کوي، که داسې تاوان یې ورسوو چې پکې ملکي خلکو ته هم تاوان و، نو بیا جیش محمد ده. که بل پېښه وکړه په جومات کې چاودنه وسوه، خلک مړه سو، نو بیا داعش ده. د ټول همدا یو د طالبانو قوت په کومه کچه دی؟ تاسې مخکې یاده کړه چې راکټ لري، 82 لري او ډېر قوي سلاوي لري. د ضرر ډله ده. یعنی زه تاسې که په یو صنف کې یو نفر په 60 شاګردانو کې شوخ وي، صنف نه آرامه کوي ټول. د ضرر ډله چې ده هغه خبرسازه وي. یعنی تاسې اوس دا کلي کې څو کوره تاسې لري؟ که 400 کوره دي، نو 400 کوره ټول د شپې قلف اچوي، غل خو به یوي، دوی یو کور به وږي، ټول 300 کوره خو نه وږي. دا عامه پدیده ده. یعنی د طالب موجودیت د یو ضرر رسانه ډلې په توګه خبرسازه ده، ځکه خلک عادي ژوند لري، خلک نارمل ژوند لري، یو عادي حالت ته خلل واقع کول خبرسازه ده. خو د ظرفیت په تړاوي، د قوت په تړاوي، د تعداد په تړاوي تاسې یو تحلیل باید ولرئ. یو ضعیفه ده طالب. یعنی تاسې فکر وکړئ چې طالب دا د نن سکاله ډزوي، دوی څه ورکړي دي دې ټولنې ته؟ کوم بری حاصله کړې ده؟ کوم ولایت یې نیولی ده؟ کومه دوی خو پرمختګ نه لري. زموږ په ولسوالیو کې دا نن سکاله دا جنګ کوي. دوی دې وښیي چې دغه پوستې موږ نیولي دي. او پوستې نه به موږ عقب نشینی تکتیکي داسې 10-15 پوستونه به موږ وتلي یو. ایجاب کوي چې فشار راغلی ده، سرباز تر مرګ نه پرېږدم، ورته هم لاړ سئ شاته، یو ساعت بعد بیرته راغلی یو نیولم دي. د طالب بیرغ په هیڅ پوستې باندې نسته. نو زما قوت زما په نظر باندې، یعنی موږ میزانونه ډېر لرو چې تنه د موږ د جګړې یا د محاربې ماموریت زه نه درښایم چې موږ پکې ممتازه یو. د موږ د دفاع مشروع جګړه ده، د موږ د ختمولو د انسان جګړه نه ده، بلکې د انسان د اصلاح کولو د دې لپاره ده. زما د پوستو له برکته په دې لغمان کې په حدود د 300-350 میلیون ډالره کاروبار او ژوند کېږي. که دا پوستو ماموریت نه وای، دومره بزنس به هم نه و. او دا د 3-3.5 لکه کورنیو اقتصادي شیرازه په همدې باندې استواره ده. نو زما پوستې لوی لوی ماموریتونه لري. یعنی زه د ماموریت د سربازانو د کامیابه ماموریت اړخونه ډیر درته تشریح کوای سم. دا چې فایر کوي، فایر کیږي، دا مقطعي مسله ده. په امنیتي او دفاعي ځواکونو کې تشکیلات پوره دي؟ ښه دي، الحمدلله ښه دي. تشکیل خو په تناسب د تهدید، یو زمان دوه میاشتې تهدید په یو ساحه ډیریږي، بیا د زموږ قوتونه د همغه ساحې د همغه تهدید په تناسب باندې کمیږي چې بیا موږ کومکي قواوې استعمالوو. زما په نظر باندې موږ ډیر تمرکز که په ثبات وکړو، په اقتصادي بیا رغونې وکړو، موږ که پاکې سوي تصفیه سوي ساحو ته چې موږ یې نیسو، باید اقتصاد وغځوو، شیرازه او ژوند وغځوو، بیا رغونه او انساني ارزښتونه او دغه مسلې دا باید تقویه او احیا کړو. د موږ هدف دا نه ده چې پوستې ډیرې کړو. پوستو باندې جغرافیه موږ نه نیسو، منګه په خپل مشروعیت باندې الته نفوس لرو. اوس کته ما ته وایي چې زما د نظام د دولتداري مشروعیتونه څومره جغرافیه باندې د لغمان حاکمیت لري؟ مکمل 100%.
هغه ساحه کې چې طالب توپک یې ده او زما هلته دفتر نسته، دا معنی نه لري چې د جغرافیا د ده په تصرف کې ده. دی نه هغه ساحه کې چې طالب ژوند کوي دا خو دا زده لکه اخاذي داسې ده، تې نوم پرې وشله او زکات ږدي، زه پرې نوم اخاذي ښوونځیو کې د دوی امر چلیږي نه چلیږي. ښوونځی باندې به د یعنی ښوونځی کې د ماشومانو باندې کوم قدرت، یعنی دې ته قدرت وایي چې په یو ځای کې حکم به څه شی چلیږي؟ خو دوی عسکر نه دي، هدف د دوی شتون دی چې نصاب زما ده، معلم زما ده، معاش زما ده، دی که سیالي کوي خو په دې کې به کوي. دی دې ماته وښیي چې څو مکتبه جوړ کړي دي، څو جمعات جوړ کړي دي، څو مدرسې جوړې کړي دي، څو پلچکې جوړ کړي دي، څو ډوډۍ خلکو ته ورکړي دي، څومره اقتصادي منفعتونه خلق کړي دي خلکو ته، څومره زمینی خلق کړي دي. اقتدار مشروع چې مونږ وایو، دولت چې مونږ وایو، دغه شیانو ته وایو. دولت دې ته نه وایي چې ته هلته توپک په غاړه کې دی پروت ده او د دولت دفتر نسته او ته یو سړی چپکوي وهې، دې ته اقتدار نه وایي. حشر او زکات اخاذي ده. انسانان یا د بزګر کروندګر غیر راغب په ډیر خراب خاطر سره ترې غواړي. د طالبانو د واک لاندې سیمو کې پریکړې حکومت ته راځي که مغوی ته وړي؟ موږ ته راځي، دوی نه لري، دوی هونه محکمه لري، څه پریکړه به کوي؟ دوی به دې څه شي پریکړه کوي؟ یعنی دوی ولې بیا هم نه یې توانېدلي چې د دوی شتون بیخي صفر شي؟ هغه خو ډېر ایډیال حالت ده. دغه ساحاتو کې چې د موږ اوس حکومت ده، سل کاله مخکې چې حکومت وو همدغه مره تر دې نه په کمه ساحه کې وو، موږ ډېر غځولی ده. حکومت ضرور نه ده چې پوستې ته ووایو، حکومت دې ته وایي چې خلک څومره تا ته مراجعه لري، ستا مشروعیتونه څومره مني. زما په نظر باندې مکمل سل په سله نظام دولتداري او سلطه د حکم چې هغه شرعي تعبیر درته وایم، نظام الحکم چې په عربي کې ورته وایي، هغه دولت ته منګ یو. د باغي ډلو حساب باغیان دي، زه منګ ډیر ختم کړی دي، منګ مکمل زه درته وایم داسې سات راغلی ده چې دوی هیڅ نسته. دی خو چې کله پی منګ ورسو نو توپک دی بیل رخلی، بیا شهروند ده. او زمونږ جګړه د دې لپاره ده چې دی یو ښه شهروند کو. د منګ د دوی ختمول ماموریت ما تاسو ته په اول کې مویل چې د موږ وظیفه د نظام او دولت پایس د دوی وژنه نه ده، بلکې دوی مدغم کول دي، دوی اصلاح کول دي، دوی دعوتول دي خیر ته، دغه نظام تر سیوري لاندې د دې حاکمیت او دغه سلطه چې شرعي لحاظه وجوب ده، یعنی واجب ده چې شرعي سلطه موجوده وي، او هر څوک چې د شرعي سلطې نه دی باندې دي هغه متمرد او باغی دي، ایمان لري. اما دوی باغیان دي، د باغیانو لپاره حکم داده چې دوی باید وځپل سي او یا هم دوی دعوت سي. بیرته راګرځو، موږ سره پاتې شئ. هغه سیمې چې تاسو له طالبانو نیسي په کار داده چې خلک د خلکو رضایت حاصل کړي، د دوی لپاره ځانګړي پروژې ځانګړي کارونه پام کې تاسو لرئ یا څه مو کړی دي؟ ولنه تاسو وګورئ چې دلته په دې سیمه کې، یعنی په لغمان کې، ټوله خیر او ښېګڼه د ولسونو ته چې ورکوو خدا خو د ولس شی ده. پروژه خو یعنی پروژه د دولت مال نه ده. اوس که تاسو موږ زرګونه د آبیاری پروژې تطبیق کړي دي، زرګونه سلګونه نه، زرګونه د معارف پروژې مو تطبیق کړي دي، میلیونونه نه میلیاردونه روپۍ مو په معارف کې د وطن د بچي په روزنه کې مصرف کړي دي، سلګونه میلیونه افغانۍ مو د جمعاتونو په جوړولو کې مصرف کړي دي، زرګونه میلیونه افغانۍ مو د شفاخانو او کلینیکونو په جوړولو کې مصرف کړي دي، یو اتیا کلینیک لرو. د معرف په سیستم کې موږ 2.5 لک تر 3 لک ماشومان لرو. دا یو غټه پرګنه ده چې موږ د خیر او خدمت تر پوشش لاندې ده. دا خو چې تاسو وایي چې د خلکو د رضایت کچه، زمونږ ټول امامان موږ 300-350 مساجد په اصطلاح ماش ورکو، دغه مصرف ورکو، نو معنی دا ده چې امامان علما کرام دا ساحه چې د دې هر جمعه تر شا څومره کلی راځي، بل د موږ شوراګانې دي، د امباستګۍ شوراګانې، د انکشافي شوراګانو، د دې تعداد تقریبا څه د پاسه 900 شوراګانې دي. دا 900 شوراګانو کې
درې سوه کلي دي پاریو کې دوه دوه سوه کلي دي نو دا د مونږ د یعنی ته د باندې څه شی نسې پیدا کولی چې وایي چې دا د دولت د هغه د خدماتو نه بیرون ده ویره پیدا کوی سې یو شی ستا د دولت د سایې نه د باندې د دولت سیوری چې تر کومې غځېدلی ده د خدماتو هغه عام ده یعنی تر کور تر کوره که دغه بیرغونې په برخه کې تمرکز وکړو د بیرغونې د پروژو د لویو پروژو چې تاسې خلکو ته ور وښایي هغه کمې چې تاسې ترسره کړي دي یا تر کار لاندې دي کار ختمیږي نه یعنی انکشاف تر څو چې انسانان ژوندي وي تر څو چې دا وطن وي دا کار ختمیږي نه یعنی تاسې معنی یې دا ده که جګړه ده او کار دواړه روان دي انکشاف او جګړه په دې ملک روان ده نو په جرمني کې چې جګړه نسته هلته کار نسته انکشاف امریکا کې چې جګړه نسته هلته کار او انکشاف نسته دا ولې یعنی بعد له جنګ هم دوی کوي ځکه دا ختمیږي نه نو د بشر نیازمندۍ لا یتناهي دي د انسانانو نیازمندۍ لوی پروژې ټولې دي زما په نظر باندې سړکان جوړ سوي دي ټولو ولسوالیو ته لویه پروژه ده پانتونونه ایجاد سوي دي جوړ سوي دي لوی لوی تعمیرات لیلی لري لویه پروژه ده درې زره درې نیم زره محصلین زده کړه کوي دوه نیم لکه ماشومان چې زده کړه کوي بنیادي مسله ده یعنی تر دې نه لوی بنیادي پروژه به شي چې یو زمان د ټول افغانستان شاګرد دوه نیم لکه ته نه رسیدو اوس تنه په لغمان کې دوه نیم لکه ته رسیدلی دی د ماسترانو مجموعه چې موږ وګورو دا چې په نورو پانتونونو کې څومره زموږ د لغمان لیکان دي دا بنیادي پروژې دي د برق پروژه بنیادي پروژه ده داسې پروژه تاسې وښیي چې دغه پاته ده چې هغه موږ نه وي کړی صحت عامه منحیث دی یو پروژې یو اتیا کلینیکه یو وخت د روغتیا برخه کې یو مشکل پیدا شو چې طالبانو د خپل واک لاندې سیمو کې روغتیایي مرکزونه تړلي بیا پریکړه دا وشوله چې هماغه مرکزونه به طالبانو ته خدمات وړاندې کوي دغه مسله څه ډول ده خدمات مونږ بیمار ته ورکو د صحت عامې خدمات مونږ صحتمندۍ ته ورکو او بیماری ته ورکو چې صحتمندۍ تامین کو او بیمار ته علاج وکړو اغه هر څوک زمونږه د صحت عامې سیاحت عامه زمونږه سیاسي نه ده هر څوک زخمی ده زخمی ته باید علاج ورکړي مونږه په هغه کې محدودیت نه یعنی لدې مسلې روسته ستونزه نشته دی برخه نه یعنی هغه کدی و غوړی کوي نه غوړی ک طالب مسله نه ده ما تاسو ته ویل چې نور ټوله ساحه کې زمونږه یو سلفي ساده په هغه ساحه کې چې مونږ نه یو اغه ته ویره وجود لري او هغه دی ویری تر شا طالب ولاړ ده تور یو تور هیکل د تورو برنامو سره د وژونکو برنامو سره پرته له وژنې د طالب تاسو دا سایت وګورئ عمارت د کڅه بلا ده د دوی سایت تاسو وګورئ د نن اسکاله د شل کاله یو پکې د انکشاف یو پکې د جماعت د جوړېدو یو شی ماته وخی زه چیلنج کوم تاسو ټول د دې نه پښتنه وکړتای یو د نه مدرسه په ټوله ساحه کې یو د نه غ پټکی وخی طالبه چې تا د یو سپینګری دی یو معزز سړی په سر باندې دی عزت لپاره یې خایده یو د ناغه دسترخوان ماته وخی چې طالب تاب کې ډوډۍ ورکړي د خلکو ته دی خو د لوګي سره د مجادله برخه نه ده د کورونا سره د مجادله برخه نه ده د عمران او انکشاف او زیربنا د افغانستان د عزتمندۍ د غشي برخه نه ده خو دا چې تاسو اوس د سوال تراسو طالب چې کله د ضرر برخه ده د منګه انساني خدمات معنی دا نه ده چې منګه بندو انساني خدمات معرفتي په ټول لغمان کې حتی د طالبانو هغه ساحو کې چې تاسو وایي هغه کې هم تعلیم روان ده انکشاف هم روان ده او پاته سو د صحت عامې خدمات هغه منګه غیر سیاسي دي د طالب ماشومانو ته بچو ته کورنۍ ته کدوی صحت مرکزو ته مراجعه وکي هغه زموږ هدایت ده چې ټول بیماران د دوی کورنۍ اغاز منګ رایت ده یعنی د طالبانو کورنۍ فامیلونه د غوی بچي اغاز منګ رایت ملکی خدمات غوی ته منګ دولت یو منګ مشروع اقتدار یو منګ ډیر لوی لوی مسلې لرو زده کړو په برخه کې د جنو ولکی چې زیاتره ول سوالایو کې ابتدایي خونځي دي یوازې په دې برخه کې څه پام لرنه شوې ده او د وسلوالو ډالو لوري د زده کړو په برخه کې کاغذ الکانو دي جنو تهدیدات شته بلکل تهدیدات ټول هغه د ژوند مسلې چې ما درته یاد کړې یعنی بیرته په بل د تاسو سوال وکړې بیرته هغه جواب درته تکراروم معنی یې هغه ده که تهدید وجود لري د طالب لخوا وجود لري که ویره وجود لري که بد شی وجود لري د طالب لخوا هغه جوی کې چې زمونږ اطرافي ساحو کې دیهاتي کلیوالو ساحاتو کې د مونږ مکتبونه تر ابتدایي
سوي پوري تر شپږم سمفو پوري لري د الکانو البته تر دولسمه لرو د جلکیو لپاره تر پنځم او شپږم نسته بیا پورته یو دلیل د طالب موجودیت ده بل دلیل کلتوري دلیل ده یعنی خلک کلتوري لحاظ هم د جلکیو تعلیم ډیر چې لوړو سمفونو ته وي بل دلیل تخنیکی دلیل ده تخنیکی دلیل ده چې موږ خزینه معلمي نه لرو دا په ټول افغانستان کې په څه کم 200 ولسوالیو کې موږ خزینه معلمي نه لرو ساسې د پلان برخه ده چې په دغه برخه کې پرمختګ ولې نه درګرده د موږ تربیه معلم کې یعنی موږ یو نیم سل واحده د تربیه معلم په ټول افغانستان کې لرو درګرده پانتونونو نه جلکی فارغيږي په ختیځ کې په ځینو ولایتونو کې د مافیا خبره کیږي چې مافیا د والی کار ته نه پریدي په لغمان کې د 366 ده چې ستاسې د کار معنی د مافیا تر نامه لاندې د مزاحمت او د تکلیف عناصر سته خوځه غیته مافیا نه وایم د وړو خلک دي د وړو حقوقتنو او د غیر ملي حقوقتنو د ذاتی حقوقتنو د طبيعت د انسان د ختميږي نه د جنگ هر سړی غواړي چې امتیاز حاصل کړي تاسو مخنیوي کار نه وکړه کار روان ده سیستم روان ده د دومره نه دي چې زما د کار مخه ونیسي د وړو خلک دي دوه دي احاد به پنځه به څلور به په یو ټولنه کې سرشوخه خلک وي زدا هم وایم چې ځینی وخت کې دغه د احتجاج او د اعتراض غږ هغه اصلاحي غږی دا به موجود وي زه په غږ باندې ډیر په تکلیف نه یم په ټوله کې د فساد په تړاو ممکن په ټولو حکومتونو باندې د محلي حکومتونو باندې وکشته په دې کې څه ډاډ ورکوي او د لغمان په تړاو ستاسو لید د لغمان راتلونکو په اړه لغمان ولسته تاسو خپل لید څه ډول وړاندې کوي لید خو البته د امیدونو نډک ده ژوند په امید چلیږي او د امید لپاره زه لوی پیغام لرم دغه فضا چې ده دا په افغانستان کې مثبت ازي هغه لغمان هم په همدی افغانستان کې ده یعنی دا لوی موج او دا لوی جغرافیه چې د افغانستان په نوم یادیږي دا فضا مثبت ده وخت په وخت کې داسې مثبت پرسیدلې ده مثلا منګه په افغانستان کې اوس بلفیل په تعلیمی کاروبار کې چې پانتونونه دي لیسې دي مکتبونه دي انسټیټیوټونه دي در علوم دي شرعي مدرسې دي څه د پاسه 15 میلیونه انسانان لرو دغه فضا د کې کا اوس هر فضا نوی راځي طالب پکې راځي په دې رنګ کې بدوي ورکی یعنی دوی کم دي افغانستان ډېر لوی بدلون موندلې نو فضا زما دید ده ده چې مثبت به شي کلغمان د افغانستان د ټوله کې فساد زما په نظر ولایتو کې د فساد گنجائش ډیر کم ده متعدد دلایل د فساد و عنصر چې ده پروژې دي قراردادونه دي تدارکات یا دي تبرد کتنه مالی فساد مسله یاد و هغه نور فسادونه چي دي دغه گنجائش هم پکې په دې بیدار ټولنه کې کم ده لغمان ډیره بیدار ټولنه ده تعلیم یافته ټولنه ده پروژې قراردادونه ټول په مرکز کې کیږي مرکزی ولایتي ادارې کې څه نهسته چې د قرارداد کې خریداریان په مرکزی دي موږ ترازی نو په څه شي کې به ولایتي اداره مثال فساد وکي ډیر مننه د لغمان والی محمد اسف ننګ ډیر مننه درنو لیدونکو د حکومت د خبرونه هم دومره وتر به د خپل پامه لیدلو مو مننه